生个门啊！我的妈！那什么来着？生个门！哎呀！我哪里没玩了嘛？反正我这里，我这里把生个门干。你叫王。فویڈیوگانو تک مو خیالو کو نو پاگے کے مو تنزیاد تر سادر توب کاری یعنی سادر توب دا سے چے داغی ویڈیوگانے آئی پاپا ویڈیوگانو کی دلدانا یا بے شاعران جول کری یا بے پاکی حکیمان دلدانا جول کری یا بے چکم دے داکتران جول کری یا بے نیان جول کری یا بے چکم دے دلدانا تیکہ داران جول کری یا زمداران جول کری نو دا کم دی دا ټول زمونږ دا پښتو کلچر سره دا پښتو رسم و رواج سره تړلې خبرې دي. نو هم دغه وجه ده چې زمونږ زیات تر پښتانه وروڼه د دې ویډیوګانې ډېر زیات په شوق ګوري او ډېرې زیاتې خوښوي. نو ملګرو نن مونږ هم تاسو لپاره د پی کے وائنس ویډیو راوړې ده. نو هغه ویډیو به ګورو چې په ویډیو کې څه دي. نو د ویډیو چې کم نوم دی هغه دی د وړوکوالي خواږه یادونه. نو راځئ ملګرو دا ویڈیو ګورو او خوند به مو دې ته والو. راځه مونږ سره ویډیو ګورو. قشم دې ته د بیلګلو نه خلاص کړي ګرای د مور کوي دې نه کوي چې ته راشو او دوی شپه ویلوري ما شر دې وښ دا دغه کوم کنه دې پتا یو خوا شو شو اخره بلین او شاول دشه اول شو کې ژ ژ ته ته ژ بس ته دې ژ بس ته دې ته دې قشم دې ته ما شر را بیرځ جاته دې ژ ژ ناشم کوا ها کوا یې رېګه مو لا دا واشم نشته کول دې نو نه ته بیا چې کوم نشتې شي د شیدته نه خطه دغه کومه ها نشتې هاي ختم شو جا خو جما ته بل ته جما ته لاس نه خطه شو کای ادنه ته جما لاس نه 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 شاده لاس نه نه خطه شم دل لاس نه خطه جما له ولي وخت جما له لاس ها شو ګورو جا ما نه الله واه ما نه دایني کوم مې بیا لا کومه نه نه پاله د جلال روح ما نه چې چې پېش چې مو نه دراغلی کنه نه نه دل له پای شو کنه خا چې پر شو مې شکار دے کنے چا پیل وکو کنا بس تو بلوری بجا گئی وہ بدا گئی خان تو جب مولا ول کم کتاو کو کتاو کو جب ہم تو جی کوئی پن نہ کو بلا مالا نا کے جب ہم پر کدم مولی وہ کئی دن وچ کر موما مانے دا دا نین کنے ول کنا مالا لگا لا کنا جما دی خوش شو پے مان دیر مجا کی مانا وے کس پ مور راو دی یرا جما مل گئی دی جما مل گئی دی اور رجی
ملګرو ویډیو هو تاسو کته امید لرم چې ویډیو به مو ډیره خوښه شوې وي زموږ خو ډیره زیاته خوښه شوه یقیناً چې ستاسو هم به خوښه شوې وي نو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي دا ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ او که چېرې تاسو دا ویډیو په اوریجنل کې کتل غواړئ نو د دې ویډیو لینک به تاسو ته ښکته په ډسکرپشن کې ملو شي تاسو هلته نه دا اوریجنل ویډیو هم کتلی شئ په دې دعا سره اوس موږ تاسو نه اجازت غواړو چې الله مو روغ جوړ خوشحاله او آباد ساته د بلې ویډیو پورې موږ ته اجازت راکړئ الله پامه. السلام علیکم ملګرو، تاسو به ډېر ښه، امید لرم چې نور به هم د هغې نه ښه. مونږ تاسو له ویډیو روړې ده چې د هغې نوم دی خواږه یادونه. السلام علیکم، مونږ تاسو له یو ویډیو روړې ده، امید لرم تاسو به ټول ښه یې. پہلا خیر السلام علیکم ملګرو، څنګه امید لرم چې ښه به یې. مونږ تاسو ته د پی کے وایز طرفه یو ویډیو راوړې ده، ویډیو نوم دی